یو ځلې بیا ورځمه زه تاسو به ټول راځئ یو ځلې بیا ورځمه زه تاسو به ټول راځئ جرګه بوزم د یار تر وره تاسو به ټول راځئ او د یو هلک به جنازه اوچتونه غواړي د یو هلک به جنازه اوچتونه غواړي د یو جینۍ به وي واده تاسو به ټول راځئ د یو هلک به جنازه اوچتونه غواړي د یو جینۍ به وي واده تاسو به ټول راځئ بابا ته ووایئ چې دې خلکو ته ښه دې وکړي بابا ته ووایئ چې دې خلکو ته ښه دې وکړي چاته یې وې په تناره تاسو به ټول راځئ بابا ته ووایئ چې دې خلکو ته ښه دې وکړي چاته یې وې په تناره تاسو به ټول راځئ د یار د مخه د رقیب سره به روغه وکم د یار د مخه د رقیب سره به روغه وکم که چرته یو شي وروبه تاسو به ټول راځئ او د دې مننه د دې خبرې سپیناوی خو به کونه غواړي د دې خبرې سپیناوی خو به کونه غواړي ولې یې مړه کړه پښتانه تاسو به ټول راځئ قاصده ورشه اخرې وخت دی اشنا ته وایه قاصده ورشه اخرې وخت دی اشنا ته وایه زما په مرګ لویه واړه تاسو به ټول راځئ او زما دا سین بچي واده دی مور هغې ته ویل زما دا سین بچي واده دی مور هغې ته ویل چې پاتې نشي ګورې ته تاسو به ټول راځئ ډېره مننه خوشحالو سره سرتوره لاړه سیاحوسله مې خوشحالو سره سرتوره لاړه ما د غمونو د پیغوره خودکشي وکړله سیاحوسله مې خوشحالو سره سرتوره لاړه ما د غمونو له پیغوره خودکشي وکړله هلته په اور کې وم او دلته تا وې مه راځنو هلته په اور کې وم دلته تا وې مه راځنو بس د خاوند په کور مې روره خودکشي وکړله مننه څو شعرونه چې پښتو چې زه تر کومه د جانان سره کومه دا ژوند به مې تر هغې د تاوان سره کومه پښتو چې زه تر کومه د جانان سره کومه دا ژوند به مې تر هغې د تاوان سره کومه او زما نه غیر په ما باندې هېڅوک نه خفه کېږي زما نه غیر په ما باندې هېڅوک نه خفه کېږي زه مړی ژوندی هم صرف د ځان سره کومه او زما مننه زما د لاسو ګل کله تر تا پورې در رسي زما د لاسو ګل کله تر تا پورې در رسي خو هسې سلاګانې د باغبان سره کومه او ته صبر اسرائیله لږ مهلت خو راله راکه ته صبر اسرائیله لږ مهلت خو راله راکه په تلو کې یو خبره د ارمان سره کومه او کمزوری یم سپینګیری یم خو څه وکړم پښتون یم کمزوری یم سپینګیری یم خو څه وکړم پښتون یم کبډي زه د خپل غم پهلوان سره کومه